تساندو رشتہ سلامونه می قبول کړئ دوستانو، امید ده چې ټول بروغ جوړ یاستئ. دوستانو نن سبا کوم وګورو نو د خور خاون یعنی اوخی سره خین ډیره ناستې پاستې کوي، حالان کې اوخی نه محرم ده او هیڅ کله باید بر سره داسې چکرې او ناستې پاستې ونه کړی شي. د خور خاون اوخی د خزی لپاره محرم نشي کېده، یعنی هر خزی ته پکار دي چې د خپل اوخی نه ستر او پرده وکړي، ځکه د دغه خزی نکاح د خپل اوخی لپاره موقت منی ده. کله چې خور وفات شي نو اوخی ته شرعاً جواز شته چې د خپل خزی بل خور سره نکاح وکړي، خو کله چې خپل خزه ژوندې وي نو نشي کولی چې خپل خینی سره نکاح وکړي یا خپل خینی سره آزادانه تعلقات وساتي، ځکه چې اوخی نه محرم دی. الله تعالی جل جلاله فرمایي، یعنی د یو سړي په نکاح کې د دوو خویندو جمع کول حرام دي، او کله چې یو خور وفات شي بیا د بل سره نکاح جایز ده. دوستانو همدغه شان د خزی او د هغې د ترور او خاله ترمنځ هم د یو سړي په نکاح کې جمع کول حرام دي، خو بدبختانه ډېرې خزی خپل او خداسي ګڼي لکه د هغې ورور، او ډېر اوږده اوږده سفرونه ورسره کوي چې اکثر دغه سفرونه د اوخی او خینی ترمنځ د زنا سبب وګرځي، ځکه خینه د خزی سره ډېر مشابهت لري او خزی ته خو د سړي اشتیا کیږي ځکه چې خپله خزی وي. نو که خینی هم دغسې آزادانه تعلقات وساتي نو ممکن د زنا خطر پیښ شي، او په اسلامي شریعت کې پردی لور نه خور کیږي او پردی زوی هم نه ورور کیږي. حدیث شریف کې راځي، مفهوم یې داسې دی، هیڅ مسلمان ښځې ته نه دی جایز چې د یوې شپې او ورځې د مقدار نه زیات سفر وکړي، مګر که کوي نو باید د هغې سره یو محرم سړی وي. محرم هغه سړی ته ویل کیږي چې د هغې سره نکاح همیشه لپاره حرام وي، او سانډو یا باجا هیڅ قسم خپلولۍ کې نه دی شامل، یعنی د دوو سانډوګانو ترمنځ کوم خپلولي نشته چې هغه وپالي او یو بل سره صله رحمي وکړي، سیوا د دې نه چې د دواړو ښځې سره خویندې دي. نو خپلوي اصل کې د خویندو ترمنځ ده، هغوی باید د یو بل سره صله رحمي وکړي، خو دواړه خویندې باید د یو بل د خاوند نه ستر وکړي. دوستانو د دې خبرو نتیجه او نچوړ دا دی چې د اسلام له نظره ښځه باید د خپل اوخی نه ستر وکړي، ښځه باید د خپل اوخی سره سفر ونه کړي. سانډو یعنی باجا د سړي خپلوان نه دي. د زنا ډیر کیسونه د هغو خپلوانو ترمنځ شوي دي چې د یو بل نه ستر نه کوي، لکه اوخی، تره زوی، ماما زوی، ترور زوی او داسې نور. نو په اسلامي احکامو باندې عمل کولو کې د انسان لپاره ډیر خیر دی، خو انسان په خپل خیر نه پوهیږي او وایي چې ستر د زړه شی دی، خو اسلام وایي چې ستر د زړه نه بلکې د سترګو شی دی. چې په سترګو یوه ښځه ونه ویني نو زړه دې ورته نه مایله کیږي. دوستانو په دې هیله چې دا معلومات به ستاسو لپاره ګټور تمام شوي وي او تاسو به ترې زده کړه کړې وي، نو دا ویډیو در سره ضرور لایک کړئ او له نورو په زړه پورې او ښایسته ویډیوګانو لپاره در سره هم زموږ چینل سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو درنه اجازه غواړم. د الله په امان.